ملګرو نن دا دی دلی راغلی میش له شفقه د کمریجه دا نه کراچی ملګرو مولانا صاحب هم دا دی ودان سبا بیا انشاءاللہ دل چکر ورولم مدرسہ کی د مفتی کورس کئی یو د هغه بعد به علاقے ته خالی فتوا غیر علاقے شابه شابه لڑکے خلاص شو ګورو دا دی می چالو دی زیس پر کم سیټ بنایم دا وو بیٹنګ دی او شفقت سی دی هغه دا بالر بالینګ والا پټین کې دی زی پایبل کې واچول نو بیٹنګ چالو دی شه شه انټرویو راخه راکه زه د میچ راځم زه دا غوښه وګ دا می چنه تی هر ورځ کوي که خالي دا دنیا په ورځ کوي دا مر شپته کې یو میچ خامخا لازمي کوو او ماشاءالله په هر ګروند کې ګوره کراچي مختلفو ګروندو کې اندارې د تیسر دی او الفان مې نسته پاټ الفان لګیا یو پس دا دی میچ کوو ملګرو ها بس ختم سو بیٹنگ وہ کی سو رنز میں جوڑ کر کیا بیس کم ہے سو چوکی کی رانی چکیم کی دی چوکی دی گر با چوکیم سی دی شا بیٹنگ وہ کی از ماں پانداز ہے بس بالنگ داگا دی بالنگ بکو سنگا سو شبکہ دی گرمی ڈیر مشکل ملګرو میچ موبایل دی وګټي هو میچ مش وګټي میچ دی وګټي مش موبایل ما شبا زین کې وګټل شفقت دې چې څنګه ځکړې نه وي دې چې راغلی راغلی وا ور کې کېس او دې خالي معمول بال کې اوټ سمت کار تعالو شین نه راغلی پایلم وګټل دې په کلی کې خپل ټیم دی حالت اوپننګ کې دې هغه څه شین نه دی ماسٹر